سلامونه ملګرو، هیله د صحتمند یاست، وخت مو په خیر وي. په دې ویډیو کې غواړم تاسو ته وښیم چې باینانس کې څه ډول اکاونټ جوړ کیږي او څه ډول موږ تاسو کولی چې باینانس اکاونټ ویریفیکیشن وکړو په افغانستان کې په الکترونیکي تذکره باندې. که چیرې پاسپورت ولرئ پاسپورت یې هم کولی شئ، که پاسپورت نه لرئ په الکترونیکي تذکره باندې ویریفیکیشن کولی شو. راځو عملاً اکاونټ جوړوو او ویریفیکیشن یې کوو. نو راپسې لومړی به باینانس اپلیکیشن خپله پلی سټور څخه ډاونلوډ کړئ، باینانس ورته ولیکئ، را ډاونلوډ یې کړئ. نو راځو باینانس اپلیکیشن چې ډاونلوډ خلاص هم کړو، دغه هم به کلیک کړئ. له هم وروسته په دغه سر ته ورته لیکلي دي ساین اپ او لاګین. که چېرته اکاونټ کې لرئ لاګین به یې کړئ، او که چېرې اکاونټ نه لرئ ساین اپ یا نوی اکاونټ به جوړوئ. په دې به کلیک وکړئ. دلته که چېرې تاسې اکاونټ لرئ هغه به لاګین، که اکاونټ نه لرئ دلته اخر کې لیکلي دي کریټ باینانس اکاونټ، دا به کلیک کړئ. اوس که چېرې هغه ایمیل ستا په تلیفون کې خلاص وي کنټینیو ویت ګوګل به کلیک کړئ، هغه ایمیل به درته راشي. او که چېرې د ایمیل نه وي خلاص، نوی ایمیل ورکوئ، تلیفون کې خلاص نه وي ساین اپ ویت ایمیل ارپون، دا به کلیک کړئ. اوس غواړئ په ایمیل باندې جوړ کړئ که په نمبر جوړ کړئ، هغه ستا خوښه ده. زه غواړم په ایمیل باندې جوړ کړم، دلته به ورکړم خپل ایمیل ادرس، اکاونټ پې جوړوم. پاسورډ به ورکړئ، کوم پاسورډ چې ته غواړې ورته ورکړئ. سټرانګ پاسورډ یعنې غټ حرف، واړه حروف، اعداد او علامه او حد اقل 8 حروف یې باید. کته چې د ریفرل آی ډي همدا به کلیک کړئ، دا همدغه آی ډي ورته ورکړئ. د ما له ویډیو څخه همدغه ریفرل کود در کاپي کړئ. یو کس چې مخکې باینانس اکاونټ لري د هغه ریفرل آی ډي به ورته ورکوئ، همدغه ریفرل آی ډي به ورته ورکړئ. زه هم د بل چا ریفرل آی ډي استفاده کوم، تاسو کولی شئ همدغه استفاده کړئ، دې کې مشکل نشته. دا ټیک مارک به کلیک کړئ، بیا وروسته کریټ اکاونټ کوئ. دا I have read and agreed Binance terms, service and privacy policy. Create personal account. اوس ستا ایمیل ته دلته کود لیکه، کود به له ایمیل څخه ورته راواخلې. زما ایمیل ته کود راولېږه، دا کود ورته راخلم 0:58:13. هغه ایمیل به دې خلاص کړی وي تلیفون کې یا کمپیوټر کې، هغه ایمیل چک کود دې راواخل. سبمیټ. همدغه د اکاونټ جوړ شو. له دې بعد چې کوم مرحله لري د اکاونټ ویریفیکیشن دی، یا پاسپورت او یا په الکترونیکي تذکره باندې باید اکاونټ ویریفای کړئ، تر څو تاسو د امازون تر څو تاسو د باینانس له اکاونټ څخه استفاده وکړئ. همدغه ده اکاونټ کریټډ. اوس ګوره لومړی اپشن ده کریټ اکاونټ. یو هاو کمپلیټډ یور رجسټریشن، یعنې رجسټریشن کمپلیټ شو. دوهم مرحله کې اکاونټ ویریفیکیشن، ویریفای یور اکاونټ ان فیو منټس. اوس به دغه کده مرحله تکمیل کړو، ویریفیکیشن یې وکړو. اوس به اکاونټ ویریفیکیشن ویریفای ناو به کلیک وکړئ. دلته باینانس په دې اکاونټ جوړولو ویریفیکیشن په وخت کې لږ لوډ حالات کې ورته منتظر کېږي، به کوم انټرنټ ضعیف وي. لومړی به راسئ دلته به کنټري انتخاب کړئ. کنټري افغانستان اتومات انتخاب کړم. په افغانستان کې که تاسو پر هیواد کې یاست همغه هیواد به انتخاب کړئ، یعنې کوم هیواد اسناد چې لري. مثال بعضې افغانان دي په خارجي هیوادو کې اوسي، همدغه اکاونټ جوړ کړي، پاسپورت لري، آی ډي کارت یې افغانستان لري، هغه هم باید افغانستان انتخاب کړي. راځو کنټینیو کوئ. دلته به هغه نوم ستاسې په تذکره کې کوم نوم وي یا پاسپورت کې همغه نوم ورکوئ، سپیل اشتباه به نه کوئ، دې ویریفیکیشن کې مشکل سره مخ کېږي. عبدل زه میډل نیم کې په ځای د میډل نیم کې ورکوم، یې میډل نیم هېڅ نه ورکوم. همدغه کس میډل نیم نه لرو، عبدالفتاح لاست نیم، همدرد
بیرته اپډیټ په 1.5 دقیقو ورکوئ 904 نه دي میاشت چې ده 05 ورمې میاشت او 5 بیرته ما دا به تذکرې پاسپورت مطابق ورته رسوئ کنټینیو پول ادرس دلته به مکمل ادرس ورکوئ مکمل ادرس یې تاسې موږ د اطراف خلکو د ښار خلکو کوڅې نمبر او کور نمبر هم وي د اطراف خلکو کور نمبر نه کلی ولسوالي او ولایت او غزنی همداسې ادرس ورکوئ او یا صرف ولسوالي مثال قرهباغ ډسټرکټ ده او ولایت غزنی ده او هېواد افغانستان پوسټل کود له ګوګل هم راخیستی د هر ولسوالي د هر ولایت هلته شته د قرهباغ 30 پوسټل کود ده سیټي غزنی کنټینیو و دلته ډاکومنټ وریفیکیشن تا څخه هغه اسناد غواړي چې ته غواړې همدغه نوم او ادرس ته باندې وریفای کړې نو ګورنمنټ آی ډي یعنې آی ډي کارت یا تذکره ده الکترونیکي تذکره سره قبلوي پاسپورت ده او ډرایور لیسنس ده ډرایور لیسنس د افغانستان نه قبلوي نور هېوادو ډرایور لیسنس هم قبلوي په انګلیسي باندې دي د افغانستان باندې نه قبلوي په افغانستان څخه مو تاسې کولی شو چې پاسپورت او تذکره کوو زه غواړم چې په تذکره باندې وریفای کړم زیاتره خلک پاسپورت نه لري تذکره لري الکترونیکي تذکره ګورنمنټ آی ډي انتخابوو او کنټینیو کوئ ګل ته رحمۍ درته کړې ده اپلوډ ا کمپلیټ ایمیج اف یور آی ډي ډاکومنټ وایي تاسې باید هغه د آی ډي کارت مکمل عکس واخلئ او انشور آل ډیټیل ار ریډیبل ان د ایمیج یو اپلوډ وایي هغه باید د ویلو وړ وي هغه کوم شیان تاسې اپلوډ کړي دي انشور د ډاکومنټ از اوریجنلی اینډ هاز ناٹ ایکسپایرډ هغه کوم ډاکومنټ چې کوم اسناد هغه باید تاریخ تېر نه وي کنټینیو کوئ اوس په دلته هغه تذکرې عکس ورته واخلئ اول فرانټ اف آی ډي کارت ته بیا وروسته باک اینډ دلته د ایمیج کوالټي چک کوئ کنفرم فرانټ اینډ د فرانټ سایډ قبول کړو ورته مزرکي اوس عکس صاف ښکاره کړي هر څه واضح ښکاري کنټینیو کوئ اوس یې باک اینډ د غواړي د الکترونیکي تذکرې دا باید صاف ښکاره شي چې ویلو وړ وي هر څه واضح ښکاري پکې زه کنټینیو کوم ډاکومنټ اپلوډیډ اوس یې کنټینیو کوو بله مرحله په همدې مرحله کې تاسو یو سلیپي عکس اخلي یا یو کوچني ویډیو ریکارډ کوي چې تاسو باید خولۍ نه یې په سر عینکې نه یې په سترګو او فلټر ونه کاروئ ساده عکس او رڼا باید کافي اندازه باندې روښنایي هم باید موجوده وي تر څو تاسو واضح عکس ښکاره شي نو زه شروع کوم بیګن وریفیکیشن Nod your head. Good. Shake your head. Good. Blink your eyes. verification مینه ګوره verification completed دې مرحله کې ګوره verification completed اوس verification یې موږ کمپلیټ شو کلوز کوئ راځو ګورئ اوس ګوره دلته اکاونټ وریفیکیشن په پینډینګ حالت کې ده دلته ورته منتظر شئ چې څلورو ساعتو کې تاسو ځواب درکوي یا به دا وریفیکیشن کې څه مشکل شي درته ایمیل کوي او که وریفای شي دلته به وریفاید راځي همدا رقم به درته راشي
په همدغه رقم چې وریفای سي وریفاید به په دغه ځای کې د پینډینګ په ځای به بیا وریفاید لیکلي. که کوم پوښتنه لرله ویډیو کې کمنټ کړئ. زه انشاءالله مکمل همکاري سره کوم. د ټولو ملګرو د بریا په هیله.